نغمه په خپلو خبرو کې د افغانستان حکومت ته او طالبانو ته څه پیغام لري او ورسره هغه د کوم طالبانو مشران چې د هغوی ته یو پیغام هم ورکړی خپلې خبرې شریکې کړي دي. ویډیو را سره تر اخره وګورئ دوستانو. د نغمې یو تازه ترین انټرویو په سوشل میډیا باندې موږ وکتله. په دغه انټرویو کې د ډېرې داسې خبرې کړي، ډېرې داسې پټو رازونو نه پرده پورته کړې ده چې تر اوسه پورې داسې کارونه د دې باره کې نه وو شوي، نه دې سره چا داسې کار کړی. لومړی خو دا خبره چې نغمه په خپلو خبرو کې وایي چې طالبان یادوي چې دوی باید د ښځو په ځای نارینه کنټرول کړي، یعنې د ښځو په تعلیم چې کوم بندیز لګېدلی دی او هلته کومې سختیانې پابندیانې شروع شوي دي، نو دوی وایي چې دغه پابندیانې چې دي دوی په کار دي چې په سړو باندې ولګوي، ځکه چې معامله د سړو نه ورانه ده. هغې مخکې هم په خپلو خبرو کې دا پیغام د طالبانو حکومت ته ورکړی و چې ښځو سره نرمي وکړي او ښځې چې دي دا د آینده مستقبل یو روښانه راتلونکی دی او دې باره کې د خپلې خبرې طالبانو مشرانو سره هم شریکې کړې وې. خو اوس مهال دی همدا خبرې د اختر د یو پروګرام په مناسبت سره کړې وې، د تیر کوم غټ اختر چې نو دې په خپلو خبرو کې دا هم ویلي وو چې زه په آزاد مخ باندې چېرته شاپینګ هم نشم کولی، که دوبۍ ته لاړ شم یا بل ځای ته کې شاپینګ کوم نو زه مخ پټوم، په حجاب کې ځم. همدغسې یو واقعه هم بیانه کړله چې په دوبۍ کې دې سره یو داسې واقعه شوې چې دا کله سودا اخیستو پسې تلې وه، نو په دغه دوران کې د دې نه ډېر زیات خلک راتاو شول، یعنې د دې کوم مینوال چې هغه ډېر زیات راتاو شوي وو د دې نه او دې ته لاره هم نه موندل کېدله. نو بیا د هغې نه پس دا وایي چې پولیس راغلل او ما ته یې لاره خلاصه کړه. نو دا په خپلو خبرو کې دا هم وایي چې مینوال مې ډېر دي او ما د مینوالو په زړه کې محبوبیت او شهرت موندلی دی، خو د شهرت سره سره وایي چې ما محبوبیت هم موندلی دی او خلک ما سره مینه کوي. نو دوستانو د نغمې باره کې تازه ترین خبرې چې تاسو سره مو شریکې کړې، هغې یو تازه ترین انټرویو ورکړې ده، تاسو سره مو دغه ټول تفصیل شریک کړو. ډېره مننه کوم ویډیو مو را سره تر اخره وکتله. له نور تازه ترین اپډیټ دپاره د دې چینل سبسکرایب کول مه هېروئ. تاسو سره به آینده کې نور معلومات شریکېږي. ډېره مننه.